الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم. وقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم: فعليكم بسنتي وسنة الخلفاء الراشدين المهديين. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. محترم مسلمانان غواړم چې تاسو ته د یو ملګري د پوښتنې جواب په مفصل شکل باندې بیان کوم. ملګري پوښتنه کړې ده، وایي زما یو ملګری چې هغه راته وایي چې دغه څلور مذهبه دا ولې څلور مذهبه شول او د دې ضرورت څه دی او دا اختلاف یې ولې کړی دی. دین خو یو دین دی، قرآن یو قرآن دی، نبی یو نبی دی او مذهبونه څلور دي. او دی وایي چې هغه ملګری راته وایي چې صحابه کرام چې هغه پر سنت طریقه باندې زندگی کړې وه، د هغه سنت طریقه زندگی او د سنتو اتباع وایي چې موږ تاسو وکړو څلور مذهبه کې څنګه، یا به یو حق یا به بل حق یا به بل، د دې څه معنا ده. محترم مسلمانانو غواړم چې دې مسله ته لږ تفصیل ورکړم، ځکه چې د دنیا بدبخت انسانان یهود او نصارا هغه غواړي چې خلک ټرین کې او خلک جوړ کې او خلک ودې ته تیار کې چې په دین او په مذهب کې ګوتې ووي او دین او مذهب او زموږ استادو طریقه را بدنامه کی، په هغه کې تفرق او اختلاف او ډلې و ډلبازي او په یوه نامه باندې او په بل نامه باندې خلکو تشکک او شبهات ورواچي. په لهذا محترم مسلمانانو د هغو ډلو څخه یوه ډله د غیر مقلدینو ډله ده چې کوم د تقلید څخه منکر دي او تقلید نه مني. د هغو ډلو څخه یوه ډله دا ډله ده چې دا هم په امت کې ډېر تشویشونه او ډېرې بدبختي او ډېر تفرقات او ډېرې بې اتفاقي او ډېر نفاقتونه او دا یې په امت کې را ولاړ کړي دي او را ولاړوي هم. او د تقلید د پرېښودلو ډېر بد اثرات او ډېر بد فسادونه دي. لکه محترمو د مثال په توګه باندې زه تاسو ته یوه خبره د غیر مقلدینو کوم. لکه عبدالله بهاولپوري یو غیر مقلد سړی دی، هغه وایي چې حضرت عمر رضی الله تعالی عنه مبتدع دی، ځکه چې د تراویح 10 رکعاته ګرځولي دي. او همدا رقم حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه مبتدع دی، ځکه چې ده هم دوهم اذان د جمعې مبارکي مقرر کړی دی. محترم تاسو ته چې دا څومره غټ جرأت دی، دا څومره لویه دلاوري ده چې پر دومره لویو صحابه کرامو ته د بدعت نسبت کوله کېږي او دا د تقلید د نه کولو وجه ده. دغه پایله ده، دغه اثر دی، دغه غایه ده چې سړی تقلید نه کوي، آخري به پر صحابه کرامو باندې هم دومره جرأت کوي او دغسې اقوال به د خوله راباسي. او د صحابه کرامو په شان کې نبي کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي: فعلیکم بسنتي، تاسو ټینګ اوسئ پر سنت زما باندې او سنت خلفاء الراشدین، او پر سنت باندې پر طریقه باندې د خلفاء راشدین. نو محترم مسلمانانو دغسې د تقلید د پرېښولو بد اثرات او حتی چې غیر مقلدین آخري دغه خبرې ته هم رسېدلي دي. وایي چې دا کم دین چې موږ ته را رسېدلی دي دا مبتدعینو را رسولي دي موږ، یعنی کم مفسرین، محدثین، علماء کرام، فقها، مشایخ عظام چې کم دي دا چې دا دین را رسولي دي تر موږ پورې وروسته د غیر مقلدینو دا خبره ده چې دا مبتدعینو یعنی بدعت کوونکو موږ ته دا دین را رسولي. ځکه چې اکثر مفسرین هغه په تقلید کې راغلي دي، هغه مقلدین جوړ شوي دي، لکه ابن کثیر رحمه الله، امام قرطبي رحمه الله، جساس رحمه الله، امام الوسی رحمه الله، شیخ ابو سعود، قاضي ثناء الله طائفتي رحمه الله، عبد الله نسفي، قاضي بيزاوي، امام رازي، جلال الدين السيوطي،
جلال الدین محلی دا ټول مفسرین حضرات دا ټول په تقلید کې راغلي دي اوس دا خلک ټول مبتدعين شو دا مفسرین ټول مبتدعين شو او همدارا علماء دا حديثه لك امام ترمذي رحمه الله امام ابو داود رحمه الله امام نسائي بيهقي دارقطني بغوي ابن حجر بدر الدين عيني امام كرماني امام قسطلاني قاضي عياض امام نووي امام طحاوي دا طول علماء بيد محدثين دي بيد حديث سخت جات خدمت کړی دي او دا ټول مقلدين تيسين او دا نور علماء لك امام غزالي رحمه الله امام ابن الهمام او امام ابن نجيم ابن عابدين رحمه الله او دارك ابن قدامى زيلعي كاساني سخاوي بن علي قاري رحمه الله عليهم اجمعين او دا شنو فزرون علماء مشايخ چې د دوی د خاطر خموس په تفسیر حدیث کې قرار شوی ده دا ټول په دغه څلور مذاهب کې دی و امام سره تقلید کړی دی دی و امام مقلدین اوس دا خلک ټول مبتدعين دا د څه وجه ده دا د دې وجه ده چې دغه د نه تقلید کول دغه آثارات چې سړی تقلید نه کوي په تقلید کې نه راځي نو په دغه الفاظ د خپل باندې راوځي حتی په دغه غیر مقلدین کې بعض متشددین سخت خلک هغه دغه وایي چې کفر العیاذ بالله دا مشرکین الله دې موږ داسې کلام وساتي پر دې غټو مفسرین پر دې غټو امامان پر دې غټو مجتهدین پر دې غټو محدثین پر دې غټو فقها او مشایخ باندې دا خلک د مشرکین او ټافلګي چې دا مشرکین په دې چې په غیر مقلدین کې دغه سخترین او متشددین خلک هم ولهذا محترم مسلمانانو تقلید یو اهم کار دی یو ضروری شی دی یو لازمی او واجب او فرضی شی دی چې خلک د تقلید کوي او په تقلید کې دغه څلور امامان چې د هر یو تقلید وکړي بس هغه مقلد جوړ شو د برحق ته ورسېدي د اهل سنت والجماعت در جندا او در چتری لاندې راغلي نو الله جل جلاله دې موږ تاسو توفیق را لراکي چې د غیر مقلدین د شکوک او د شبهات څخه متاثر نشو او د دې د قبول څخه متاثر نشو محترم مسلمانان غیر مقلدین چې کوم دغه د غیر مقلدینو ډله ده چې ځان ته اهل حدیث او یا وهابیانو نسبت کوي یا د اهل حدیث او یا د سلفیانو نسبت کوي دا هغه خلک دي محترم مسلمانانو چې د دې په پیدا کول سره د امت د غټو خلکو په مابین کې د کفر او د زنديق او د ملحد کافي یو پر بل باندې سره لګول شي يعني غیر مقلدین پر مقلدین او پر غټو امامانو علماء باندې د مقلد د وان د ملحد د زنديق د کافر صافه لګي او هم دارنګه مقلدین حضرات پر غیر مقلدین باندې د ملحد د زنديق د کافر صافه لګي دا اختلاف دغه اثرات د اختلاف دغه نمونه دا کتا شغاري دا ډیر وخت نشي مستند علماء نمونه را معلوم دي یو عالم پر العالم باندې د کفر او د زنديق او د ملحد صافه لګي فلهذا محترم مسلمانان زموږ استاد د امت یو جيد عالم او یو زبردست عالم یو زبردست محقق یو زبردست تحقیق کوونکی او یو زبردست زموږ استاد د فخاني اسلاف او مجتهدین او اکابر څخه دفاع کوونکی انسان الله زموږ استاد په دې صدې کې پیدا کړي شیخ کوثری رحمه الله تعالی علیه هغه لیکي چې د څلور امامانو او د دې د اصحابو د ملګرو په مابین کې داسې اختلاف نه دی لکه دغه بی ادب خلک چې کوم اختلاف کوي چې پر یو پر بل باندې د کفر ټاپې لګوي ولهذا شیخ کوثری رحمه الله لیکي چې د څلور امامانو او د دې د اصحابانو په مابین کې پوره محبت او ورګلوي ده امام ابو حنیفه رحمه الله که هم په عمر کې مشر د حضرت علي او حضرت ابن مسعود رضی الله تعالی عنه د اصحاب د علوم وارث بیا هم د امام مالک رحمه الله د کتابونو د مطالعه څخه مخ نه اړه امام مالک رحمه الله بعد امام ابو حنیفه رحمه الله د حج او زیارت انتظار کاوه کله چې بعد دوی په منځ کې ملاقات وشو نو به یو د بل علم مذاکره کوله او د امام ابو حنیفه رحمه الله د کتابو مطالعه کوله امام مالک رحمه الله
د ده سره د امام ابو حنیفه رحمه الله شپږ زره مسلې موجودې دي د امام مالک رحمه الله ګورې دا مذاهب وه لیکن داسې نه وه چې د دوی په مابین کې عناد و بغض لکه د غیر مقلدین چې زموږ د مقلدینو سره کوم بغض و عناد کوي دغسې بې ادبي نه ده راغلې د امامانو په مابین کې الله دې وساتي د دوی اصحابو د دوی ملګري د دوی مقلدین دې الله دغسې بې ادبۍ څخه وساتي لکه کوم چې دا اوس غیر مقلدین کوي امام شافعي رحمه الله د مکه مکرمه عالم مدینه منوره ته سفر کوي د امام مالک رحمه الله څخه موتا اوریدله په سنه 134 هجری کې د امام محمد رحمه الله سره یوځای کیږي د دغه څخه فقه حاصلوي درڅو چې د یو اوشبار هغه کتابونه ځنی یوړل چې د امام محمد رحمه الله څخه اوریدل یعنی یو اوش په کتابو بار د امام محمد رحمه الله څخه امام شافعي صاحب ولیدل او امام شافعي صاحب په خپل د اقرار کې چې ما د علم سبق امام محمد رحمه الله ګرځیدل ځکه امام شافعي رحمه الله چې کله کوم مور و هغه کونډه سوه د هغې خاوند وفات شو بیا د امام شافعي رحمه الله مور چې د هغه امام محمد رحمه الله کړې ده چې دا د امام ابو حنیفه رحمه الله د زبردست شاګردانو څخه یو شاګرد دی هغه کړی امام شافعي رحمه الله خپل اقرار کوي چې د امام احمد صاحب سره سوم د هغه د علم څخه مستفید سوم د هغه د کتابو څخه استفاده وکړه ولهذا فقه د امام چا څخه حاصله کړه د امام شافعي رحمه الله د امام احمد رحمه الله د کتابو څخه اخذ کړ او دا رقم د امام ابو یوسف رحمه الله 3 کاله فقه حاصله کړ د امام ابو یوسف رحمه الله څخه 3 کاله فقه حاصله کړ بیا په سنه 15 کې یو سره 15 کې د امام شافعي رحمه الله د فقه تحصیل کړی دی چې په یو سره 15 کې بیا دغه رقم د امام ابو یوسف رحمه الله څخه دا تحصیل د فقه کړی دی ولهذا محترم مسلمانانو د فقه مسائلو د څلورو برخو څخه په درو برخو کې د دوی اتفاق د فقه چې کومې مسائل دي په څلورو برخو باندې چې تقسیم کړي په دې کې په درو کې د امامانو اتفاق دي یوازې په یوه برخه کې د دوی اختلاف ده دغه اختلاف به خامخا وي ځکه چې داسې نصوص ډېر دي چې په منځ کې ټکر دي یعنې داسې آیاتونه داسې حدیثونه چې هغه په منځ کې ټکراو سره لري ټکر سره لري داسې نصوص هم ډېر دي چې د ډېرو معنا او احتمال لري داسې حوادث هم مخته راځي چې په نصوصو کې په ښکاره ډول نشته نو خامخا به قیاس او سالم عقل ته رجوع کېږي ښکاره خبره ده چې د علماو فکرونه فرق لري هر مجتهد ځان ته د استنباط او استدلال ځانګړې طریقه لري نو خامخا به په بعضو اجتهادي مسایلو کې اختلاف راځي دغه اختلاف نقصان نه بلکې د الله جل جلاله رحمت دی هر مجتهد د حق قصد لري که حق ته ورسېږي الله جل جلاله دوه اجر ورکوي او که چیرې خطا شي نو بیا یو اجر ورته شته دا مقالات کوثري د امام کوثري رحمه الله کې دا خبره رااخذته ده صفحه 99 او په اجتهادي مسائلو کې اختلاف کنه خبره نه ده بلکې صحابه کرامو په منځ کې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په زمانه کې په ډېرو واقعاتو کې اختلاف راغلی دی رسول نبی کریم صلی الله علیه و سلم پر هغه باندې څه انکار نه دی کړی پر هیڅ چا اعتراض نه دی کړی ګوري محترم مسلمانانو د نمونې په شکل باندې زه تاسو ته یو څو واقعه بیانوم چې په هغو واقعو کې د صحابه کرامو په مابین کې د پیغمبر علیه الصلاة والسلام په وجود کې اختلاف راغلی دی اوله واقعه د صحابه کرامو د اختلاف د بدر د بنجانو پر سر باندې راغله چې د بدر د بنجانو پر سر باندې د صحابه کرامو په مابین کې اختلاف راغلی دی حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه او د تابعین وویل چې د بنجانو څخه دي فدیه واخیستل شي حضرت عمر رضی الله تعالی عنه او د چې کم تابعین و کم ملګري و هغه دی وویل چې دغه بنجان چې د اویا نفر په بدر کې نیول شوي دي او یا قتل شوي دي دغه اویا چې بنجان دي دا هم قتل شي رسول اکرم صلی الله علیه و وسلم د خپل شفقت او مهرباني په خاطر باندې په اوله رایه باندې فیصله پیغمبر علیه الصلاة والسلام هم د ابوبکر صدیق رایه خوښه کړله ویې ویل چې د بنجانو ته د فدیه واخیستل شي د قرآن کریم آیاتونه د دوهمې رایې په تفضیل او په افضلیت او په بهتري باندې راځي او وایي چې دا اوله دا دومره رایه چې دا افضل قرآن نازل دی قرآن نازل دغه واقعه ښکاره دلیل دی محترم مسلمانانو
پر دې چې هر یو دغه مجتهدینو څخه حق ته رسېدلی ابو بکر صدیق هم رسېدلی حضرت عمر فاروق هم رسېدلی وای کچیر اوله رایه خطا وای نو رسول اکرم صلی الله علیه و وسلم به دغه رایه فیصله نه کولای قران کریم به د دې څخه به قران کریم دغه رایه څخه به قران کریم انکار کړی وای په څوک دا وای چې د عتاب سرزنش ولې په قران کې راغلی دا خاطر په دې خاطر باندې راغلی چې نبی کریم صلی الله علیه و وسلم هغه غیر افضل رایه هغه غیر بهتر رایه ولې خوښه کړل ولې مختاره دا څه عتاب په قران عظیم شان کې راغلی لیکن دې نه و چې سره دا رایه سینه و سیوا او چې خوښه شاء او کمزور رایه و په دې وجه باندې دا عتاب که سړی د دې په اړه کې معلومات غواړي او پرته تفصیل غواړي نو هغه د سورۃ الانفال وشتم آیات تر نشتم آیات پورې په تفاسیر کې مطالعه کې په دې کې تفاسیر زبردست اقوال موجود دوه مواقع چې کوم وخت رسول اکرم صلی الله علیه و سلم د بنی قریظه د غزا اراده وکړه صحابه کرام ته و فرمایل چې تاسو به خامخا به یو تاسو المنځ د مازګر کوي چې کاوی هغه به خامخا په بنی قریظه لا يصلين أحد العصر إلا في بني قريظة نبكي المنز تاسي مگر کې کاوی هغه په بني قريظه کې دي صحابه کرام چې د مدینه منورې څخه د بني قريظه پر طرف روان شول او په لار کې د مازګر وخت تنګ شو ابو فخلنس کې دوا جماعت سو دوی ډلې سو یو جماعت په لار کې د مازګر منځ وکړي او دلیل دا و چې پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام چې کوم قول کړی د هغه مراد دا و چې تاسو په ټول کې تلوار وکړي تاسو روانسي دا مقصد نه و چې تاسو المنځ در وخت واړه بل دلیل بیا ولا چې ظاهر ته د حدیث وکتل پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام قول چې الا فی بني قریظه مگر نه تاسو کلمه کاوی په بني قریظه وکړي او ظاهر ته د حدیث وکتل ولاړه په بني قریظه کې المنځ اوس په دغه حدیث کې دا دغه اختلاف راغلی دی او رسول الله صلی الله علیه وسلم دا اختلاف ورسېدی او پیغمبر علیه الصلاۃ والسلام په دې خبر هم څو هیڅ نه دی ملامت کړی پر هیڅ چا ملامت نه دی ویل محترم مسلمانانو دا ګوري دا اختلاف داسې نه دی چې دا بل وخت نه دی سوی دا اختلاف د صحابو په دور کې هم سوی او کوس د امامانو او د مجتهدینو په دور کې سوی دی دا په فرعي مسایلو کې اختلاف دی هغه ما درته ویل چې د نصوصو د حدیثو د آیاتونو په مابین کې تکرار د وجه څخه یا یو نص یو آیات یا یو حدیث ډیر معناوي لري د ډیر معناوي احتمال لري دغه وجه سوی امام یو معنا اخسته بل امام بل معنا اخسته یا دا سی وي چې مراد نه وي په یو مسله کې نوې مسلې پیښې په هغه کې نص نه وي نو دلته قیاس تکول کیږي عقل سالم عقل تکول کیږي مجتهد اجتهاد کې استنباط کې خامخا فرق راځي نو په فرعي مسائلو کې د امامانو اختلاف دی هغه اختلاف توانی اختلاف نه دی هغه اختلاف د الله رحمت دی او دا ټول مذاهب حق مذاهب دي موږ زغفله کله طالبانو ته سبق وایم او سبق کې کله د امام شافعي رحمه الله نوم راځي د طالبان توان چې ګور یاد وساتي والله العظیم کني د امام شافعي رحمه الله د مصر به ادبي وکړه والله کستاس د امام ابو حنیفه رحمه الله مذهبهم فنسبسي یا به تاسو د دې مذهب څخه هم وځي ځکه دا غټ امامان دي زموږ غټ مجتهدین دي د دې قدر وکړي د دې د نمو احترام وکړي د دې د علم احترام وکړي د دې سره ادب وکړي د دې د نامه سره ادب نه په ادب باندې اخر د امام مالک رحمه الله نوم دي د امام احمد ابن حنبل رحمه الله نوم دي د امام شافعي رحمه الله نوم دي د امام صابر رحمه الله تعالی علیه نوم دي تاسو د دې حال یو هر مذهب کې چې هغه مذهب باندې څنګه ووسی خو لله الحمد موږ پښتانه ورونه ټول د امام ابو حنیفه رحمه الله په مذهب باندې دي پر دغه مذهب باندې مضبوط او ټینګ اوسي د خلکو په شکوک او په شبهات باندې دوکه کېږي ما او داسې نه وي چې تاسو د بل مذهب والاته په سپک نظر باندې وګورئ هم کوي احتیاط کوي هغه هم داسې حق مذهبونه دي لکه زموږ استاد مذهب چې حق مذهب دي هغه هم دغه حق مذهبونه دي الله جل جلاله دي موږ تاسو پر دغه خبرو باندې د عمل کولو توفیق را لراکي ولهذا محترم رور مذهبونه ډیر و لیکن چون کې دا نور مذهبونو اتباع او متبعين
کم و نه و نو ځکه دغه دا یو اتفاقي خبره د علما زموږ د مذهب یا بلکې عام فقها او علما دا لیکي په جواهر الفقه کې حضرت مفتی محمد شفیع رحمه الله لیکي چې دا یو اتفاقي خبره ده چې دغه څلور مذهب پاتې شوي دي کني داسې لکه امام ابو سفیان سوری او دغه رقم امام ابو سفیان ابن عیینه او دا رقم داوود ظاهری او داسې نور ډېر مذاهب نور هم وو لیکن څومره دغه اتباع نه وو لږ وو نو هغه مذاهب پاتې شو دغه څلور مذهب چې اتباع یې ډېر دي دا مذاهب د اوسه برقرار دي دا یو بل خبره ده چې موږ دا وایو چې موږ مذهب افضل ترین او بهترین د مذاهب دي نو حق مذهبونه ټول حق دي دا بیا بل خبره ده چې موږ مذهب افضل ترین او بهترین د مذاهب دي دوی موږ نه وایو خدای دې موږ خپل نه راکړي دا نور مذاهب نو باطل دي دا نور نه حق دي دا موږ وایو چې هغه حق دي افضل ترین مذهب دي هغه موږ د امام ابو حنیفه رحمه الله دي الله دې پر دغه وینا باندې مستد عمل کولو توفیق راکړي او الله جل جلاله دې دغه د ظالمانو د بے پرواهانو د بے ادبانو د شکوکو د شبهاتو څخه وساتي واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته